من بدون لا كما هو هاون لكن دلت بي لچانه دلانه داغي مطابق واصل سيما لا سيما وذف لا في اللفظ لكنه مراد معنى لفظ لا لیکن مراد معنی ده تقول د دعا عملو ما تقول جه یو دا کارو کو چې پني کې خدای سره عمل کړه د سیه لغوي معنی وو دې تعلیم الشاهد من كلام العرب پیش کو دا عمل شو دریم عمل دا وی چې دلته چون کې الله سره نشته نو ما تاسو ته وی چې کله به سره الله به وی کله به سره الله نه خو الله سره پکار که په لفظ کې نو لکه دلته چې نشتی نو بیا به سره سي دا الله به سره دا به سره مراد معنوي او کوم چې وجو خو به شته به خو خلصم چې پوښه په لفظ لپاره دلالت المعنوي الا په لفظ کې مشترک معنا کې مشته پکې خپل معنا باندې دلالت خپل کې کو نو موږ به وایو چې په دې کې شته مراد معنا تکله تاسو په خبره ځان په تاسو ځان په بیا راځي دا ما په کې شي وای ما دو قسم دا درې صورت موجود ما موصوله یا ما موصوفه یا ما زائده څه شو ما موصوله یا ما موصوفه او یا څوک شو ما زائده چونکه درسته وای چې وفي ما بعده ثلاثه اوجه وما بعد کې سوري درې وجې دي کنه څه شو نو دا غیر لپاره تاسو خبره کومه لکشنتی تاسو ته توجه وکړئ څه کار دی کنه چې مونږه په دې سي ما کې اول خو د لفظ معنا وکړه دویم چې مونږه دا وایي چې سره الله په کار دی ٹھیک شو مراد معنا دی نو بیا څه شو لا سي لا مثل معنا شو ٹھیک شو او لا سي او ما تاسو یا موصوله شو یا موصوفه شو یا څه شو زائده شو خو چې کله دا سیما کو سره لاوي او کو سره لانی خو بیا مستعمل شو په معنا د خصوصا معنا څه معنی دلته به ترجمه داشي چې دا کتاب ما تفسیره غرض الله تذکرہ مې غرض الله د شاګردانو لپاره د استادانو لپاره ټول خلک به دینه فائدې کتاب د جیدامت تهذیب خصيما خصوصا سو زما زوی الولد الاعز الحفي الحري خوش محمد نمخا خوش خپل بچوړي د محمد د پاره دا غره پاره می تفسیر کوي خصوصا او خصوصا می دا غره پاره وې دا وګنه چې دا خپل بچو ته مخته دوی چې د منطق او داسې کتاب علم کلام او داسې کتاب چې ډېر آسان او ډېر خو کتابي نو لاولي په خپل بچي باندې لګا عام طور باندې خپل بچي د سبق وي ځین کې دارا دا یو باعث شو د باندې دا کتاب اصل کې څه فرق کوي او بیا جو خصوصا د کې ذکر وي ښه څنګه چې باعث کېده او دا نه رسته بیا د موازی د زوینه ټول طالبان او ټول علما و دا غینه فائدہ خبر خصوصا ځان لګا نو بیا مستعمل شو مهند شامل خصوصا اوس دی وای مای په دې کې با درې وجې دي چشکه په ترکیب د الولدو کې العز والحفي خو به هغه صفات دي کنه العز والحفي د څه صفات دي هڅه ولد چې عز ده حفي ده حري ده نو غیر خو اعراب د صفات ته پر د ولد ده خو شفه خو په الولد کې ته اعراب متعین کا چې مخه ته رسمه مسله حل شي په دې کې ده درې قسمه اعراب جوړي رفع هم جوړي نصب هم جوړي جر پکې جوړي ذکر فيما بعده فما بعد د سیما کې ثلاثه اوجه درې وجدي سوجدي یو وجد رفع ده یو وجد نصب ده یو وجد شاد د جر خو په دې ځان پوهه ها چې درست په الولد کې اعراب د جر جوړ کړ نه به دي شي چې دا سیو به مضاف شي ولد ته سی مضاف شاته ولد نو دا ما به ذکر زائده کو ذکر د مضاف او د مضاف له په منځ کې ما زائده خراتلی شي خو موصوله او موصوفه بیان شي
تشري څوک راشي نو سی بچا ته مضاف شي نو سی مضاف شو ولدی مضاف نه شو نو ما پکې شو ما په دې وخت کې قطعي تور بیا ما زائد چې فاصل واقع نشي پوه شي خیر دی اگر که لفظا فصل راغی په اعتبار د معنا سره مکنه فصل راغی کته دې څه تشریح چې سره د حرف زائده چې د مطلب شي اضافه راشي ما بین مضاف مضاف الیه کې حرف زائده پوه شي هغه د فاصل واقع شي دا صحیح ده او هغه شی دارو فی بیر لاحور سرا وما شاء بیر چاته مضاف ده حور ده او مزګ الله سوک شو زائد شو فی بیر رسولم کې راځي فی بیر لاحور سرا وما شاء نو دا فی بیر لام دا بیر چاته مضاف شو حور ته یعنی حور معنا هلاکت هغه کوهی د هلاکت ته ورزيد په نشو نو بیر حور ته مضاف شو او سره د وجود د لا چانه او د زائده وشي لا زائده د فاصل واقع شي دلته ما بین مضاف ضمیر کې ما زائده راځي انتره چې په دغه صورت کې ما څه بیا زائد کا کله چې رستو الولد سکی تاغه مجرور کې او که شرطه ته دغه کې دا ورستو مرفوع کې یا منصوب کې نبي ما موصوله یا موصوفه کې خو چې مرفوعه کې چې ما لکه مطلب دا چې دا مرفوع ګرځي کنه رفع کوي الولد هو بیا به شکارو کې چې هو مبتدا او باسي ښه سره او باسي هو مبتدا دغه خبر شو د پاره د مبتدا محذوفي خبر شو مبتدا دا ټول جمله شو دا ټول جمله سله شو د پاره ما موصوله یا صفت شو د پاره د ما شا د موصوفي تکشف او یا دا مبتدا کا خبر ولا رو باسا جو رفع بنا بر ابتدائیه شو خبر ولا رو باسا تکشف او بیا جمله شو او جمله یا سله شو یا صفت شو د پاره د ما موصوله یا د ما موصوفه انترغله او یا ذکرو کا چې اعنی رو باسا اعنی الولد مفعول به شو اغنی فعل صد فاعل نه او سره د مفعول به نه ته جمله سله شو د پاره د موصول یا صفت شو د پاره د موصول په دې صورت کې یعنی په صورت درفه کې چې درفه د پاره د دوه شي څو شي یا ابتدائیه او یا سو خبریت هما موصوله کو یا موصوفه کو جمله ولا سله کو یا سکه یا ولا صفت وګرځوا انتره او که منصوب کې جو مفعول به دانی به جمله شو او مخکې ما موصوله کې موصوفه کا بیا سیږي به د مضاف نشي ښه ٹھیک شو جی دا خبره ده کوي تاسو کې ده وتا پوښې په وې وما زائده او موصوله او موصوفه او موصوله او نو سنوي وهذا اصله ده اصل طول پوس ماټم کو هر یو جز سیته وې وس بیا سی ما خبره ده توکړه ٹھیک شو سی مخړه بیا سی ما مجموعه معنا کنه پوښی ګر شي په اصل پکې په اصل کې ک لفظ کې به ک په لفظ کې نو بیا ټیک ته په معنا کې دی وی لا دا خبره ټول وکړه دی وهذا اصل ثم استعمل بمعنى خصوصا لو استعمل شو معنا چا سره خصوصا سره وفيما بعده ثلاث وجه وما بعد کې څه وجه دي نو ما تاسو وایو اوس مخه تاسو هم ده اوس نو څنګه خو د لفظ الفاظ مشکله ودا کی او اعراب آسان شو الحفي ترجمه ته لولو کما وی ګرځول علما کتاب تفسیر بصیرت ورکون کې لمن د پاره د هغه استاد حاولت د پاره د هغه استاد حاولت تبصر قصد التبصر لدى الافهام لدى افهام هي للغير استاد لوګو کنه یا ګرځول تفسیرا بصیرت ورکون کې لمن د پاره د هغه شاګرد حاولا چې غیر اراده کې التبصر اخذ د بصیرت هي لدى افهام الغير اياه چې بل څوک دلته پوکي وتذکرتن الک څنګه چې تفسیر می ګرځول الله نو تذکر می هم ګرځول الله لمن اراد د پاره د استاد اراد ان يتذكر چې اراده کی چې هغه اخذ د ذکر وکي اخذ ثابتا من ذیل فهم چې د خپل ثابت د ذیل فهمونه دې استاد شو ته شو جی او په دې وخت می ظرف مستقر وګرځاو او یا ګر تذکر می ګرځول لمن د پاره د هغه شاګرد اراده چې اراده وکي ان يتذكر چې هغه تذکر کی هوشه په تذکر کی
تذکر کی ما تصلت کی بیا متعلق نرو باسم متعلق خود تذکر شو و آخذنا و متعلما کزمانا دا غزاغا سګور دما هغه فعل متضمن نه متضمن هغه حال ګرځوم حال نو اخذن چې اخذ کوي د په حال نه کوند د کې چې اخذ کوي او تعلم کوي من ذی لفهم د خوندان لفهمونه نو د چې اخذ کوي د شاګرد شو تشری او سیما لفظ به سیمن بنای خاص سیما روم نه لکه په کسره ما تاسو السی والمثل هما سیانه د دوانه برابر دي وزنا ومعنا سیان لفظ بك مستعمل کو صحیح ده کنه کوشش کوي شي او د پاره د بچي خصوصا د خپل بچوړي د پاره الولد العظم محمد خالص هو چې هغه عاز عزت مند ده تیښه عزت مند بعضي بچي دي کنه پوښي په جو هغه د پلار الولد سر لأبيه جو خو عزتمن خدونو انسان جدي پلار به احترام کو ډیر زیات د خپل شاګردانو پلار د استادانو به احترام کو او د هر شي به احترام کو خو او اعلی خو الحفي چې شفيق ده او شفقت کون کړي الحري ورترجمه کوم چې لایق ده بالاکرام د چا د اکرام ودا چې خله پوښتنه په هغه د اکرام لایق ده او دا او یا الاعز الحفي الاعز الحفيه الاعز الحفي دیونه دی جوړه کوشش کنه سمي حبيب الله سمي حبيب الله سمي حبيب الله سمي يعني هم نامه ده حبيب الله رسول الله صلى الله عليه وسلم ده هم نامه ده غنم سو محمد هذنهم شو محمد هم نامه ده حبيب الله ده او عليه ده حبيب الله بسم الله الفخار عليه بدي حبيب الله باندې دي سي التحيه والسلام لازم بيجيب السلام والسلام وش لا زال له وذ خپل بچو ته دعا کوي همیشه دی وی د لپاره من توفیق قوام قوام معنا بده وکي هر هغه شی ته ما يقوم به امره من الزلل چې دا خرابې دونه د کار په چټینګ یعنی معنا دا پوښت په توفیق الهی سره د هر کار برابرۍ څه شي څوک دی ول قوامي او ما تستقيم شي شمنوغه ما يقوم به امره من الزلل چې د کار د خرابې دونه بچي د کارونه دي د خرابې دونه په توفیق الهی سره بچي د توفیق الهی دی ول قوامي ومن التأييد من التوفيق عطف لا زال يعني هميشه دي تأييد الهي عصام ما تقوله كنا او دا چاته وي ما يحسم به امره من الزلل پوش کن شته چې د خرابې دونه د کار پاغي منی بچي تقریبا یو معنا شو عصام تشوري او لګناو وعلى الله التوكل وبه الاعتصام فالله پاک من توکل ده او په دې کتاب کې او په الله پاک باندې منګولې لګول احسان چاته منګولې کته کوشي وشي قول الحفي الشفيق قول الحري اللائق وشو لائق معنا سره ده قوام ما تستطيع ما يقوم به امره چې پاره مې ذکر سم کنه خرابېدونه بشي قول التأييد تأييد تفسیر کوي چې کوم ده تفسیر د غیر مشهور سره ايت تقويه ماخوذ ده څنګه ده ايدن هو ايت په معنا د قوت معنی قول عصام اي ما ده شتوي پوسوش ياسم به يعني يحفظ به امره چې محفوظ په د سره امر داغه منزل الزلنا چا کارونه چې د خرابېدونه په کم څه سره بچي ايت عصام ٹھیک شو جی قوله على الله یو خبره کېږي على الله متعلق ده په توکل پر سیده او دوجه وي ما ته ګوره ولد جاری مجرور چې معمول ده په خپل عامل باندې چې متعلق ده د پاغه پوري ولې د پاغه مخکې کو الله دې په توکل ولې مخکې کو وې دا دې په دوه دي تم قدم الظرف هنا مسلم مقدم کو د ظرف دلته کې لقصد الحسن د پاره د قصد چا سماره یې د غیر د الله نه بل چا زما باور نشته زما یوازې په الله پاک باندې باور صدا وفي
دا دلته خو دا یو وجه شو بس دلته بل وجه نشته. وفي به لرعاية السجع ايضا او په دې وروسته به له احتسام کوم تقسیم مسله ده کنه انت بیا دقه وجهم ده كما وجه قصد الحسن کنه چې یوازې په الله پاک باندې منګولې لګولې په بل چا پورې نه نو حذر عمره او دا سره علاوه التو به په دې قول کې چې به لرعاية د پاره د رعایت د سجع هم رعایت د سجع به هم ده تشو لکه څنګه چې قصد الحسر ده نو سجع به هم ده او په دې مخکې کې یوازې قصد الحسر ده من دراله ايضا زكوي ها تشو او تشخل ده هر جمله اختتام په ميم ما قبله الف سره ده ده کوم ده هذا وبعض فاز غير تهذيب الكلام في تحليل المنطق والكلام وتخريب المرام من تقرير قائد الإسلام جعلته تفسير من حق تبلد الإفهام يعني وتسجد من أراد أن يتذكر من ذوي الأفهام سيما الولد الأعز الحفي الحبيب الإكرام سمي حبيب الله عليه التحية والسلام يعني ترخير قوري لا أسأل له من التوفيق ومن التأييد عصام الله توكله وبه الاعتصام قلت كذا به استكرنا وعلى الله التوكل والاعتصام به اخر كبا جمله اخر با وان شو لكن مين ده ما قبل تاليف تخا تشجع عرفنا ما قبل اسم مفتوح بيا بسيله شجي التوكل والتمسك بالحق توكل صدوي فحق ما دي منقول خودل والانقطاع عن الخلق هذا خلقنا منقطع كده هو شيء او يواجب لما بروسه يواجب الله پاک باندې کول هذا خلقنا خپل نظر پورته کول قوله والاعتصام هو التشبث والتمسك تشبث سے پوشه په کله یو شی راټینګول نیول ښه والتمسك نیول يعني اعتصام نه معنی بس ده ها ادري بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا القسم الأول في المنطق مقدمة لدي خزائل كلمة ذلك القسم الأول قسم أول في المنطق ومنطق كده هذه معلومات ذا كتاب ليس او دغه خبر اشاره مخکې کړو اشاره ځکه چې تقصدن دا خبر مقصود نه ده سمجھا کې او بعض فهذا غايه تهذيب الكلام في تحرير المنطق والكلام انت صرف دې کتاب صفات کې او د في تحرير المنطق والكلام معلومات چې دا کتاب ده دوه حصے دي یو حصہ منطق کړه یو حصہ بچا کړه دا حصہ منطق او علم الكلام او استجدا هذه كتاب کې تكفي وس والله اعلم اغد جوړ کړی نه ده هغه کوشش دی یې جوړ کړی ده د دې سره یو ځای کړی ده دا ونه شي کېدای چې یو ځای کړی دی یو ځای کول پکار دی یا لکه یو احتمال شته چې دا کړی نه یو پاتې شي یې کړی کوشش د کتاب سره انجمام نه راغلی خو بحال القسم الاول والتقاضى ده القسم الثاني كده القسم الثاني أبدأ قشندي القسم الثاني في الكلام القسم الأول في المنطق القسم الثاني في الكلام القسم الأول في المنطق دوسي يدرس ولد التمتوجه غرض ده شارح قطع قوله كده قوله القسم الأول تربل قوله كده تكفى پدې منځ کې غرض ده او شه د دریو سوالونو جوابونه دي سوالونه شته غرض دا نشي جوابونه تکفل اول سوال دا ده کنه اول سوال دا ده چې دا غي جواب ده په لما علم سره کوي سوال دا دی چې ګوره
دا عبارت چې القسم الاول في المنطق بدي عنوان سره عبارت هل شيء چې مخکې دی ویلې چې هذا الكتاب مرتب على قسمه يذكر اسم القسم الاول في المنطق دغه څه مخکې ویلې کته چې ویلې پوښتنه په نو البته القسم الاول في المنطق دغه مخکې نه دی سوال نه تکشری خو د دې سوال نه مخکې ځکه بل خبر وکم تکشری هغه سره اضافه خبره او خبره هم د دې دویمه خبره دویم سوال په جواب کې د دویم سوال چې کوم جواب دی پای کې به خبره راشي چیرې دا القسمونو کې اسلام د جنسي دی کې استغراقي دی کې عادي دی کې خارجي دی چونکه دا خبره درسته فصح تعريف القسم الاول بلا ملعب دي کې به راشي تلګ انتظار وکړئ بهرحال څو سوال نو دلته درې سوالونو جوابونه کول د غرض اول سوال دا چې ګوره القسم الاول في المنطق بهاله دې عنوان سره عبارت تا برابرو کچر ته ویلې وی چې هذا الكتاب مرتب على قسمين یا مشتمل على قسمين معنا نارسم عبارت دی ویلې خدای عبارت ته مخکې نه دی ویلې تر مناسب نه ده چې القسم الاول في المنطق تفهم یو سوال ده تکشف دې جواب په لمما ولما سره لم يحتاج الى التصريح بول حاصل د جواب ته ما حاصل د جواب ده دغه خبره چې هاذا الكتاب مرتب على قسمين دا په دوه طریقو سره یو صراحتا ویل یو ضمنن څو طریقې دغه عبارت ته چې کوم غواړي چې دا پکار دی دا په دوه عنوان سره کېږي په دوه طریقو سره کېږي بطريق التصريح او بل چې کوم د ضمنن په طریقې کو دلته دغه خبره بطريق التصريح نه بشي نو ضمنن ضرور شي خوش او د دې د ځوان ته څه تصريحا هم سيو او ضمنن هم صحيح تفهم او ورسته به دلته په کتاب کې ذکر راشي چې بعض خبرې یو خبره ضمني مخکې تیر شي کنه او شو نو دا بعضی ضمنیات د بعضی تصریحات نه ډیر اعلی بلکې بلاغت طریق سیوای په نسبت ته چا د تصریح او هغه چې موږ دا اورو کنه ورشي په چا کې په کنایه یو شی په طریقې کنایه ذکر شي په طریقې زمن ذکر شي بل خبرې په زمن کې راشي پوه شئ نو دا چې مشقت مضغوطه دي کې سیوای کنه او دا کتابونه شی په دې بنیاد دي دا شته چې د متن د مختصر متنونه دي کنه او بدل سبا خلکو چې رتونه مختصر وکړي اصل کې تشحيذ الاذهان ذهنونو تیزول نه غرض چې سره باریک نه باریک خبره تا زمونږ سره رسیدو شي دې زمینیات زمینی عبارتونه په یو خبره په د بل خبرې په زمين کې راوستل په طریقې د کنایې سره ذکر کول پوه شئ یا چې کوم دینو په طریقې د اشاره سره چې اشاره کوي او توشي دا شاید دا تعریف چې دې سره نه کوي پوه شئ ها دا څوک یو شی او کار ته راځي هغه من الاول څوک مهنت کوي تاسو جن چې کنه ټول په دې سخت هغه مدونه ټریننګ دې له ورکی په دې غرونو کې او په دې کې منډه کې وو الا هغه څه ته وي پوه شئ او اسان نه فرق نه کوي کنه محنت کوي دې وجه عبارتونه څنګه عبارتونه مختصر عبارتونه ضمني خبره بطريقه الاشاره خبره تلويحات تلميحات دا ټول خبره خبره کې ځکه تکشن دې وي لما علم ضمنا صراحت هر ځای ضروري نه ده صراحت هر ځای ضروري نه ده هر کله چې معلوم شو ضمنن په کوم ځای کې معلوم شو
زيادة في قوله في تحرير المنطق، ده في تحرير المنطق والكلام التزمنا تير او سخبر پای کی زمینی راغله نو دغه شی وی چې هر کله معلوم شو زمینن في قوله فكم ځکه معلوم شو وې في تحرير المنطق والكلام او دا زمینن ولې دلته مقصود سره وصف الكتاب ده تقسيم الكتاب نه هو ما توصل هل تغرس تقسيم الكتاب وين وصف خطبه كما خطبه شغله دي كتاب وصف بياني څنګه وصف بياني هل ده مقصود ده غيره هل تذكر لي خبرك وبعد فهذا غايه التهذيب الكلام في تحريم وتقريب المرام من عقائد تقرير عقائد الاسلام دخل خبره جعلته تفسيرا لمن حاول التبصر ده خبر لكن دي كتاب صفات كي جعلت وصف الكتاب مقصود ده تقسيم الكتاب مقصود نه تقسيم الكتاب ده خبره دا غير سره نه معلومه مگر ضمن اصلا او ضمن څه خبره معلومه ده ان كتابه على قسمين ضمن ده خبره معلومه شو چې دا کتاب د دوه قسمه ده ضمن معلومه ده ولې صفه خبره في تحرير المنطق والكلام المعنوي كيف لم يحتاج ده محتاج نشو شوف لم يحتاج لزمين سطر مصنف ده مصنف بيا محتاج نشو الى التسريح بهذا فدي خبره فكما خبره فدي خبره ان كتابه على قسمين تكتشف ده ما هو المضمون ما هو المضمون هنا شغا في كتاب ذو قسمين دي كفايته لشانا ما هو المصرحنا والمصرح سو ان اعلم ان كتابه أن كتابي هذا على قسمين أن هذا الكتاب على قسمين يخبط ضرورة فاتي نشو بهذا مني أي بأن الكتاب مرتب على قسمين كيف ضرورة فاتي نشو اسمع تقول جيه خدا خبر ترهاغة في وقت پوری كنا خلق فسو الكتاب دا لك ديته خوشاله تسمى الكتاب سختي دمر داغين مغلق عبارتي صح عبارتي شرزه دې سره ترسم چې د دینه مطالب راو باسم تکشو او په خبره چې بدل شو ان سبانه بیا فالصح دا دویمه خبره حل دویمه خبره سوال څه ما خو څه کایم چې ګور دوه خبرې دلته اته دویم او دریم سوال د جمع دویم سوال دا چې ګور ترجيب الى مرجح صحيح نه لګنه القسم الاول من الاسلام داخلي القسم الاول كان صح او چې بیا مقدمه تراځنو المقدمه نه مقدمه منکره سوال ده چې القسم الاول معرب باللام ګرځي او سو او مقدمه ده منکره يختار معرب يرجع منکر او یې لمن عاطف وکړه هغه څوګه سلور صورتونه دي دوانه معرب دوانه منکر اول معرب دون منکر لکه چې ده او یو عکس ده ده کوشش چې اول منکر دون څه ولې دا اول چې کوم ده القسم الاول فول معرفه او دون چې ده نه ده مقدمه ده ولې منکر نکره را تکشف او بده کې ما تاسو ته خبره بلمو شرکه دا الاسلام دلته کوم اسلام دی طالب سره سوچ کې چې دا الاسلام کوم اسلام دی الاسلامي جنسي ګرځي الاسلامي څه نو تاسو په تاسو جنس مستلزم دی استغراق لا جنس مستلزم دی چاره نو دا د جنس په صورت کې دا چې مستلزم دی استغراق لره نو استغراق په صورت کې اسلام استغراق شي او د جنس نوع من مشترک کې تراشي چې چرته چې کوم دی تمام قسم اول چرته قسم اول یو منطقي نه دلته قسم اول منطقي په بل کتاب کې قسم اول په بل ځای اذا تمام قسم اول په بل ځای قسم ثاني په بل ځای وځي کوم څه اته خدا په د جنس او د استذکر ما دا ګورئ بلا خبره ده چې د جنس په صورت کې چې کوم د نفسي ماهیت ته اشاره څه اشاره
نو ما د ماهیت کو من ماهیت ودا فرق دی اول ماهیت خو بیا د قسم اول ماهیت خو دلته مستوى بل ګرځي څه نو اسلام جنسي څه شي استغراقي اسلام عاجزيني هم صحیح ده ځکه عاجزيني مستلزم ده چاله ده بس شي ما تاسو نخبر مخکې کړو دا اسلام عاجزيني شغال څه معلومي چې متکلم تاسو دې چې په شان علي او څه معلومي ها چې متکلم ته معلومي څه ته معلومي مخاطب ته معلومي چې متکلم ته معلومي څه ته معلومي ها خبره څنګه مخاطب ته ځان ته مخاطب ته معلومي مخاطب ته فائدہ رسي چونکه تعریف دا تعریف او تنکیر دغه منظور نظر مخاطبي مخاطب ته چې کله معلوم نشو په کوم د صورت ته کوم د لسان ته اسلام عاجزي صراحتاً سے تیر شيء ده نزلنا ناخر اسلام هو مسلم روان ولا يا كسي بوش الزكي به وهذا بخلاف المقدم ده بخلاف ده وهذا بوش سيدا كتاب مرتبا ده بخلاف المقدمه ده وليه فإنها لم يعلم وجودها سابقا يعني وجود مخي سابقا لا معلوم شيء فلم تكن معهودة ناغه معهودة نو ما ده ولې جنسي استغراقي په سم نه شي کېدل کوم څه وي څه کېدل یو ځای څنګه د خارجي څه کېدل او ایسانه د خارجي پر مخ کې صرف وجود د چا د معهود غوړ او واغشتن پوښتنه نو فلذا نكرها وقال مقدمة نكرها او يوجد مقدمة قوله في المنطق فإن قيل ليس القسم الأول إلا المسائل المنطقية فما توجيه الظرفية دا حاشية دي جوړي په دې شرح کې د دې د في المنطق تكفي قوله في المنطق عبارت مطلب دا چې قسم اول په منطق کې ده یو سوال د ضروري حاصل د سوال دا دی نه او ګیرې نو جواب کوټی ته او داغي د شپږ د جوابونه لري تو شپږ د جوابونه لري نو دې خبره ته نظام پوښتنه سوال د څه راځي کنه چې دا القسم الاول دا مظروف دی او دا في المنطق دا څه شي مدخول ده فيه ظرف نه قانون دا په دنیا کې چې ظرف د مظروف نه غیر او په کوزه کې الماء في الكوزه نو دا ماء او دا کوز نه بل غیر نه لکه مظروف دا وبشوي او ظرف څوک شو کوزه شو نو لا بدې کې مغايره ضروري دي ظرف د مظروف نه غیر مظروف د ظرف نه غیر لابد من المغايره بينهم دلته چې څه کوم وږي دلته خو نه ګوري دا قسم اول زته تم د دې کتاب د حصے د قسم اول نو قسم اول څه دی منطق نه مسائل منطقيه دا مظروف چې القسم الاول دا هم مسائل منطقيه دا چې زه زر تر شم لږ چشمه ولا کومه ټوم چې دا منطق څه شي في المنطق بیا مسائل منطقيه دې مطلب دا چې المسائل المنطقيه في المسائل المنطقيه هغه مسلمه خبره چې لابد ده د مغایرت مابین د چا کې ظرف مظروف هذا ختم بلکې ظرف عین چې کوم د څوک ته مظروف عین ظرف دا سوال دی او د سوال الفاظ داري ګوره
فإن قيل بسؤال أول شيء ليس القسم الأول ندى القسم الأول إلا المسائل مجر مسائل منطقية إلا المسائل المنطقية تكشف القسم الأول قلنا مجر مسائل منطقية نشوفكم كنا هذه كتاب نحسيدي يو منطقته يو هسي سوق ده كلام نو أو ده قسم الأول سوق ده هو مسائل منطقية نص شيء ندخل مجر مسائل منطقية أو ده مدخول ده فيه المنطق ده هو كارر مسائل منطقية منطق عبارة مسائل منطقية هاي ذكاء علم ده مسألون هو كبير علم ده سهل وري علم المنطق منطقنا عبارة كان علم شيء كم ده مسألة ده مسألة ده علم أجزاء علم سري مجموعة مسائله ده नहीं मगर ده علمي مجموعة مسائله because ده كتاب decision जोड़ दे दे पान ده ज़ाहिरी किताब ده चांद जोड़ दे ده पान मर्दा का रज़ुन चाहिए न हर पान ده किताब जुज़ न दे ده पूरा किताब ده पूरा किताब ده ज़ाहिरी किताब ده صفحاتنا ده وأوراقنا ده ورقات नहीं ورقات ذي مركب ده بقى فيه ومن كده पान ده إزاي ده عشان علم منطق ده المسائل المنطقية جوړ ده تشوف نو تزاوجهم ظرفته وظرف بيع المنطق ده كمظروف تلازم القسم الاول هذا بيان المجال منطق هذه منطق مطلب ده عشان المسائل المنطقيه في المسائل دي بخبر زكويخه وجهر كلا خبر امداد كده دوان يوششو فما توجيه الظرفيتين ده ظرفيه تبع ستوجيه ده ظرفيه تبع سو جوړ جوړه توجيه لکی توجيه عبارت ته توجيه خلق يوشيل مخ جوړول نه يوشيل مخ کول توجيه په لغت کې څه ډول مخ اړول یو طرف ته مخ نه پوښښ کوي هدا وي نو من وایي چې راځي کنه ويوجه الى القبلة دا مړي مخ بواړه ولې شي کوم طرف ته الى القبلة کوم طرف ته مخ يوجه چې کوم د يوجه نائب فاعل شي کنه داغه مخ داغه مخ ګرځولې شي يوجه مرزه مخ ګرځولې شي چاته مدخول دی لا شي کنه دغه جانب ته الى القبلة مدخول دی لا سوته قبلة دي قبلته ومخ ګرځولې شي د دې مړي خو ودغه دا څه مخلک یې کنه دې عبارت چې مخ به مړي واړه ولې شي قبلته نور مخ نور دا نو څه دې کې کو مخ قبلته او دا نور بدن د سینې اسمان طرف دی یوجه زميل دې پوره مېت تا څه راځي د پوره مېت چې کوم د قبلته مخ سمانه دې په خیره سمولای شي په خیر چې په خیر له سم لږه څه شو دکی څه شو دکی چې نو مخه نو بدن اسمان ته څه شو دکی کله ټول په خیر سم نه دغه شان دې مړي روان ده ناس ما تاسو کنه فما توجيه يوجه مصدر ده کنه دغه لوی معنی او په اصطلاح کې عبارت ته توجيه د څه عبارت ته وعن حمل الشيء التوجيه عبارة عن حمل الشيء على أصح محتملاته توجيه عبارته عن حمل الشيء لكن من الدليل فاش تسوى جواي إن السم محمل ولا لا فديش كم محتملات كنا أصح محتمل سلف توجيه شو تسوي ها التوجيه عبارة عن حمل الشيء على أصح محتملاته يشوف ده احتمالونه فتيجي يقولنا الصح لك زياد صحيح فغيبا يتوي توجيه نوي فما توجيه بظرفيات كم ده نبقى صحيح محتمل كده ما توخى يجينا نفتكر لكي نسبة بين الظرف والمضروب ناخذ شيء ناخذ نسبته بين الظرف والمضروب التقاضى شاكي تغير بينهما نو فكيف التهدران مختلف يجواب بذلك قلت يجوز أن يراد بالقسم الأول الفاضل لن بدأ قوله لشيء شوتكم قوله
تاسي كربوكو جدا القسم الأول نه دا عبارت كده ألفاظنا ويو ألفاظي يو معاني يو نقوش بكتب بشابه فدي كاغذ معني نقش خط بطمه نقوش وكتب يو دا نقش بيادالي فجامعني فلفظ معني لا نقش تقول لفظ بخلي لا رولا من لفظ جبي نقش بطاني او معناه شكم لنا فجاكي بالذهن او بقلب سيئة ودسي كاربوكو شدا القسم الاول دا مبتدا مبتدا دا عبارت كل يواز دا الفاظ وعبارات معناه بس الفاظ برك دا المنطق هنا المنطق دا عبارت كل لسانه معاني سبب درس دا الفاظ وعبارات دي نقوش تقورم بدينا كما الفاظ زمون جبه تراجي دا نقوش فكما الفاظ ودلالت كي دا الفاظ القسم الاول دا الفاظ اصلي دي دا الفاظ دا الفاظ بهرشي دا الفاظ بهرشي لپاره كده شي لفظ کو بمعنى لپاره چې کوم دا لفظ د غیر پر قالب ده دال ده مدلول ده معنی سره مدلول ده نو دا دې دال نه مدلول څه ده په کوم دا دال دا دوال چې په دې چې دا نقوش په دغه دوال دي نقوش په څه ده دا نقوش په څه ده په الفاظ ده په څه نو دا نقوش چې دا دوال دي نو دا دوال په څه دوالو کوم دوال دا په الفاظ دوال دي نو دا الفاظ چې دي دا الفاظ دا په کوم مدلولات دي نو مدلولات څه دي الفاظ کو چې کوم ده کلمه مدلولات دا غیر پر علمي فقه د مسائل فقهيه کنه او کله مسائل چې کوم ده نو کلاميه کله مسائل منطقيه څه دي نو في المنطق لأن منطق معاني او صح او الفاظهم معاني كل هي الفاظ دالة على المعاني ده معاني مگر مسائل منطقيه دي ښه شو نشوف يعني الدال ده مدلول نام لكسشو دا ظرف ده مظروف چې القسم الاول ظرف نفسه شو كاشو لكن مظروف سوق شو مظروف دا الفاظ او لام سوق دا راجو كنا رسو شو خبر ځان فوق قلت جوابكم ما يجوز ان يراد بالقسم الاول جائزه ده چې اراده د کرشي په قسم اول سره الالفاظ والعبارات جائزه ذکر ونه چې نو څه څه کومشته اوی جائزه ده د پاره د مراوستو د مغایرت ما بین د چا کې د ظرف او د مظروف کې وبالمنطق المعني او منطق سره صاحا معني واخلم نو فيكون المعنى بدل شي ما تقول جه معنى بدل فيكون معنى دیلو چې دسیو تقدیر پکې او باسه چې د ځای جوړ شي اوره نشي وای ان هذه الالفاظ القسم الاول ان هذه الالفاظ التي وصلت بخليما دا الفاظ دي في المنطق في بيان هذه المعاني او په بیان د دې معاني کې دي معاني نه مگر مسائل چې منطق په شکل کې پاره ذکر يكون معنى ان هذه الفاظ في بيان هذه المعاني فيرجع فكره ويحتمل وجوها اخرى او دي کې احتمال څه د نور وجوه ورته هغه نو پنځه د شوي جوړي هغه چې خبر ده کنه تاسو په یاد خبر دا منطق یو علم څه شي نو علوم مدونه تکشف او د دې شی اللي قسم اول په چا کې ده په منطق کې نو دا په خبره ځان پوګه دا قسم اول نه چې دا کوم مظروف ده دا عبارت کا یو د امور سبعه یو امور سره دا قسم اول دا قسم اول دا کلمه مقدده کتاب ده کنه علم کلامنا لك على رشوه اول حصه الكتاب
نو په عام په کتاب کې و احتمال چلی سو احتمال نقوش الفاظ او معاني شو بیا چې د درې شو د درې اړ یوازي درې شو چې به دوه انا ثنائي احتمالات جوړ بیا به درې شو دا قانون دی چې هر درې سيزونه چې تی دوکه یو ځکه دوه ګرځي نو ته درې جوړي اګه ما دې درې غوته دا قطع غوته د دې منځ غوته سره ځکه یو شو بیا د منځ دا غوته د تشهود د غوته سره څخه دې شو او د تشهود د غوته د قطع غوته سره ځکه شو نو په هر درې سيزونه چې په کې ترکیب ثنائي جوړه څو ثنائي احتمالات په کې راځي متحقق شي اندره شپږ او یو استماعا درو دا نقوش الفاظ او معاني درو څو احتمالات وشو هو دا رسته مدخول د فيچ المنطق صح دا شو علم نه او په علم کې لا علم نه علم المدون نو په دې کې پنځه احتمال جوړي سوري پنځه احتمال جوړي لکه دا عبارت کې چې کوم له چانه یو عبارت کې دا لغه به جوړي کنه ګورې یو ملکه یو سره او یو علم دې بجمه مثلا دا ذکر کوي علم دې نو یو مسائل دي څه مسائل ومسائل کې به دو مسائل كلن یا مسائل بعضا مسائل څه متى علم لسان مسائل نقول نو علم لكن المنطق علم علم جو مركب لسان مسائل هو مسائل كلن ولا یا مسائل كلن داخل مسائل بعضا دمر قدر بعضي شفاغي باندې سره لکه منطق په حساب سره چول چې سید خطای فی الفکر نه بچی دمر مسائل قدري څو ټول نو چې پوښتنه خطاینا په فکر کې خطاینا د بچ کېدو سبب ګرځي دمر قدر مسائل نو بعضن شو زماره شو يعني ما عبارت ده مسائل كلها یا د مسائل بعض شو علم اطلاق ته بل شي باندې کیږي په دغه مسائل نو علم المسائل په دې باندې مسائل خو معلومات مثل څه دي نو معلومات په کوم ځای کې دا په درجه د من حیثیه کې ایو درجه د علم په درجه د قیام نو څه درجه دي یو شی په خارج مو دغه هغه صورت لا شي کوم ځای ته درجه د من حیث هو نو دا په دې درجه کې بیا معلوم دي دغه هغه درجه د قیام چې قائم شي بناسو دا درجه څه علم یو نفس شی په خارج کې موجود یو دا هی صورت خو دې صورت په دوه درجه یو صورت په درجه من حيث هو كده ایو صورت په درجه من حيث القيام نو دلته خارجي خو نه ورنه خلاص څه شو معلوم بالذات نه مګر دغه چې کوم ځای کې من حيث كده چې کار وکړو چې دا مسائل خو معلومات دا د صورتونو موږ درو مسائل کلن یا بعض یو د علم په دغه مسائلو يعني چې درجه د قیام ته صورت درجه د قیام کوي نو بیا علم هم په دې علم په دې کله مسلو علم په لازم مسلو څه جوړ نو ما منطق نه دا عبارت درچا دې علم على المسائل وعلم على المسائل كلها يا علم على المسائل بعضها شو او يا لا ګوره دې علم رسل یو شی بل پیدا کی چې په علم کې سره دې انهماک راشي کنه دې علم سره چې په کې سره لکه مطلب چې ډېر زیات تعلق سره راشي کنه بیا دا نه په څه کیفیت راشي خف النفس څه شي انا په دې ته په علم کې ملکه حاصله دغه ملکه دې کیفیت راشي خف النفس زول دې ته علم وي هغه دا سره د علم خوان دې د ملکه خوان نو علم اطلاقات شو پینځه شو ملکه تم راوست یو مسائل کلن نه باندې یو علم دې په دې مسائل بیا دې علم دومره درجه ته ورسې رسوخ درجه ته ورسې
چې کیفیت راسخه په نفس د بیا لري فوقانی مرتبه راځه مسائل معلومات شو دا او دا رئیس کوم د لپاسه شو او دا بیا درځي د علم شو او په علم کې بیا چې ډېر رسوخ راشي بیا کیفیت درځي ته ورسي نو په دې کې څه پنځه شرطونه نو په دې ځکه کې څه شرطونه جوړ په المنطق کې مدخول د فيه پنځه او دا چې کوم مظروف کې القسم الاول په دې کې څه جوړ وس طریقه به دا شيخه وس د دې پنځه د شوړي اسه خو وجه په پنځه کې ضرب کې جو پنځه د شوړي پنځه ضرب وو ها پنځه د شي تشو 7.5 خو د دې په لګول طریقه دا چې د القسم الاول نه یوازې څوک واخله نو اول نقوش صح او د المنطقنا دغه صح یو دا نقوش دا په دې چې د منطق یو دا په ملکه کې دا نقوش دا په چا کې په الفاظ نه دا نقوش په ملکه کې دا نقوش په علم المسائل جميعا کې دا نقوش په علم المسائل بعضا کې دا نقوش په نفس مسائل كلن کې دا نقوش په نفس مسائل بعضا کې نو دلته نقوش هغه منطق کې پنځه او چلاو نو په هر صورت کې مغایره کومه او من د ځف مزرو ٹھیک شو خو په دې صورت کې چې ته منطق نو څه واخلې اوس څه واخلې د دې دغه نه دي څه واستو صدقه ده خبره ده د القسم الاول څه واستو دې نه نقوش واستو کنه یو صورت ته ها ولې لو لا صورت جوړ بیا دا ته دا شو پنځه شو بیا د قسم الاول نه څو واخلې ها الفاظ واخلې جبيات په منطق کې بیا پنځه دغه معنی ولا په پاتې پنځه شو پنځه شو بیا دینه څو واخلې ضد ولا الفاظ او معنی واخلې او هغه منطق کې بیا پنځه د مجموعه د دوه دا بچا کې ده په منطق کې پنځه جو بدې کې پنځه شروطونه وکړه شو بیا القسم الاول ما نقوش او الفاظ والا او بیا په منطق کې پنځه اله چې پنځه شو بیا نقوش او معنی واخله شو او بیا په کې پنځه اله چې دې شو بیا تاسو کوله قسم الاول کې سواله ها ادرونه والا دلته پنځه بیا شو دې جواب نه د تعبیر داسې کړل ويحتمل وجوها اخرى والتفسير دار وجوه الخرسري أن القسم الأول عبارة عن أحد المعاني السبعة ليه معاني شونا هذا الكتاب ده قسم أول جزء من الكتاب ده كل كتاب خذوه إنه مسائله هنا قسم أول قسم ثاني مجموعة عبارة وفي واحد له قسم أول كتاب ده في الكتاب فكتاب ده هو احتمالات ضرورية إما الألفاظ والمعاني والنقوش شو دري أو المواقع من الاثنين شو اشتر أو الثلاثة شو ونشو أول منطق ده زفت وثلاثة ديشي كم ده إدارة أحد المعاني من خمسة يقولوا معاني شونا إما الملكة تشاشو أو ديمة أو دين الملكية تاريما تسبيه ايه شوف دين سيد علم كي دمرة درجة تواشي پرسوخ او په دې ډېر فهم کې دغه په تجربه کې دغه په استعمال کې دغه په ممارست کې دومره حد ترجیده چې داستایو نفس کې راسخ شي د شو کیفیت اختیار کې ښه دې په نو ته کې نه یې کیفیت النظر في النفس ناطقه في تحصيل شيء ده بس بعد كمال ممارسته او احتياجها باشتراك اوري واشتغال حالها مرغله یو شي د مشغولیت یو شي د استعمال د بیا خدمت درجه ورسي ټیک ده کنه الملكه او العلم يا ملكه شو او العلم بجميع المسائل نه علم بجميع المسائل يا اول بالقدر المعتد به ده بالقدر عتبت بجميع العلم بالقدر المعتد به شو من قدر المعتد به
متدبر الذي يعتد به الذي يعتبر به كان وهي الذي يحصل به العصمة ايه تفاغي سيسمت نفسي نعتقراشي دخطائي نفس فكر اسمت رشي شيء ها دچا اسمت رشي نفس نعتقر انت شيء اسمت رشي دخطائي خطائي پچیش في الفكر ففكر كي فكر صدر ترتيب امور معلومة تكش او يا دا درس رتنا شو او نفس المسائل جميعا او نفس المسائل دا درجه دا معلوم ده ما تاسو کنه او نفس القدر المعتد به جاء قدر ما يحسب الاسم فيحصل من ملاحظه الخمسه مع السبعه انه محاصل شو د ملاحظه د پنځونو د وو سره 35 احتمالا 15 ضرب وو او 15 ده شو ها دې شو ها اوس طریقې به زدا لکه اوس مخکې هوتل چل کړو دا الفاظ بیان دی معنی کې البته بیان نو متعلق راوځي کنه دا هو یو شی په د مقسمه په منطق کې دی د په بیان کې په منطق کې ځات نه شي کېدای کنه خدای سره خبره متعلق دی کنه وې دا په بیان کې ٹھیک ده اوس په چل کې بیان راو باسي تحصیل راو باسم او څه راو باسم حصول راو باسم تحصيل في حصول المنطق في تحصيل المنطق في بيان المنطق وقته بیان جایسته ده استاذ تاریخ ویسے کار بکو چه يقدر في بعضها البيان وفي بعضها التحصيل وبعضی که با مقدر شي سو بیان نفس وبعضی که بسوک شي تحصيل وبعضی بسوک شي نو کم ده که ما تاخو ابهام راغبه که بعض ما تاخو دیو نخو وما سوچ کو حيث ما وجده العقل السليم مناسب العقل السليم په کوم ځای کې دا مناسب دی نو خیال باندې چې زبراشم د ظرف منطق څه صورتونه پنځه ملکه قال اول ما تست مسائل خلق بیانی مسائل څه دي دې ته استاد جمعه مسائل بیان کا چې کله ته مسائل اغست دغه حاجی د مضروب چهار څوک دي داغه مقوش دي که الفاظ دي که معنی دي که ضد که د ضد دي که درې وانه اره او صورتونه کې چاره وایي خو چې تاسو منطق د ظرف نه څوک راستو نه چې تاسو نه مسائل راستو څه مسائل کلن دي کو بعضن هو مسائل سره مناسب څوک دی بیان نه دغه په بیان نه بس او چې د منطق نه مراد تاسو څوک راستو د دې نه مراد علم دی راستو څه علم بجميع بالمثل علم خلق حاصلي التحصيل وصل لك في تحصيل العلم كده القسم الاول لك هذه النقوش في المنطق ما السوق لا علم في العلم بجميع المسائل من في تحصيل العلم غير التحصيل له او شكله ده منطقنا شكم ده ملكه ولا صحيح انه ملكه سوق من التحصيل كويس انا ده مسوق بياني ملكه بياني هنا اما لك خود حاصل اسقط حاصلي چې کله دې شي سره ډېر تعلق اوس د منطق سره ته وګړه د کتابونو تر شفاء د نجات پر لاره کتابونو ته ځان راکا اسمه چې په شي کوم دنه په صفر ګرځا وکړه خو شو نقاطه بس ما په علم منطقي کمال حاصل کوجي خو شو بیا قطبي چې نو بیا موږ وانته وي چې دې نو دې ضرورت نشته وي هغه يعني كان ده خصك ملكنا تخص خبرنا لسنجي جاهلي هاي كان هاو شدتور سلم وبوشه سلم درون شرحوه زواهد ثلاثه او بیا داغي من چې محاشيله غوه لو كلك خلينا وصبر نور بس ما في تلاش خو بوغه تلك هاي چې صفات مدعبه نه کنه نخد الدليل بخو دهلي چې کوم دی کنه شغه هر لوګو باغې ذکر دا غضب پر کولو د زیر کولو د پاره د تیم د دشمن د زیر کولو د پاره ستبه چې کوم د دلیل استاد دی استاد هر قسم دلیل دا ویل شي هم منطقه من دغه په استعمال وبس کله دا چې ستاسو دا د دلیل باندې برابرې او علم منطق کوم دی دلیل دا علم د دلیل علم استدلال منها المنطق زي علم استدلال منها كيف دا نفس الشيء دا څوک دا ګین دا اصلي زي دا چې دې وجه حاصل دي ملکه راغلي هغه ځای دی لفظ حصول
ندقق في زمان عقل سليم هدا وسوچ کړل عقل سليم هدا نه هم دا سوچ وکړل ٹھیک شو قوله مقدمه بس مقدمه اوس مقدمه ده په دې معنی حشر وکړل ترها قوله العلم کنه مقدمه نو په دې کې به خبره وکړو د پنځو وجوهونه پنځو طریقو سره یو کلام په دې کې من حیث الترکیب اگر کلام مختصر یا مطول خونه من حیث الترکیب اوري یو خبره چې په دې مقدمه کې څه بیانېږي ما الذي يبين في هذه المقدمة دو خبر دریم خبر بده خپل شرح کې عبد الله یزدی کنه چې دا د چشنه ماخوذه ده مثلا د چشنه ماخوذه سلورم خبره چې کوم دنو دا چې دا صيغه مقدمتون ده کده مقدمتون پنځمه خبره ده چې د دې مصطلح معنی سړي او بیا کوم معنا دلته مراد ده پنځه خبره شو خطر ترتیب جوړ کې نشکا اول من حيث التركيب كلام من حيث التركيب يوم كلام من حيث الصيغه صيغه مقدمه ده مقدمه ده شو تو خبره دریم ده د سنه ماخوذه ده د سنه مشتقه نه ده نه ها د سنه ماخوذه ده د استعمال د کم ځای نه راغسته شي څو خبره شي درې څلورم خبردار چې د څه بیان پدې کیږي د مقدمه خو ته ته کې کنه مقدمه کتاب شروع کړم بس مقدمه به کیږي شته پدې کې ما څه بیان څو خبره شي پنځمه خبردار چې معنی مصطلحه عرفیه د دې څه او بیا مراد دلته کومه دا پنځه خبرې زموږ اوله خبره چې د ترکیب کې دا څه ده چې دا مقدمه